وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم با قربانی کولا پا گڑ باندی او دیسی گڑ باو چی اقرن باو کرور باو خود دلتا دا ذکر کردی چی فحیل باو فحیل آغا ساروی تا ولی کی گی چی آغی تا انده ساروی وی انده مطلب یعنی کامل چی خسی کرده شوی نی دا مسئله من مخی بین کرده وا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با قربانی پا گڑ باندی کولا او پا گڑ کی بیا نر پا گڑ باندی بے کولا پا نر باندی قربانی کول دا غور دی پا نر ساروی باندی او چی مزیداری خکری بی کبشن اقرن او مخی منگ سر حدیثونو کی تیر شیوی چی رنگ بے سنگو برگ بروگ باو یعنی سپین او تور برگ بروگ رنگ بے ہو خودل تاو سر دا دی چی دا گڑ با خسی کڑے شوی نو پورا کامل باو مخ کی منگ سر حدیث تیر شوی دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دیسی گڑ بانی قربانی کڑی دا چی آغا سو خسی کڑے شوی نو دا دوان حدیثون با سنگ را جمع کول آسان دی را جمع کول منگ با داوائیو چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دیسی ساروی قربانی کڑی دا چی آغا خسی کڑے شوی دا او کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کامل ساروی باندی قربانی کڑی دا چی آغا با خسی آبا خسی نو ویچ ینظرو فی سواد دا کم گرد چیو دب کتو پا تورو کی ویأکلو فی سواد او خوراک با تورو کی کو ویمشی فی سواد او گرزیدو با توروالی کی داری سمانه مخی مکسر ریسی و حدیث تیر شویمو گوری پا توروالی کی خوری پا توروالی کی سترگو دا خواو شای توروا او خپی توری وی مخی منگ سر اکا حدیث چی کم تیر شوائی که داری چی که ناستو با توروالی که یعنی خیط او سینه دا به تورو ویمشی فی سواد او گرزیدو با توروالی که یعنی خپی توری نور رنگ به سپینو او دا زینه با پکی تورو او دا اگا ساروی دای چی منگوی برک بروک گرد باو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با پی قربانی کولا دا حدیث امام ترمیدی امام ابو داود امام نسائی امام ابن ماجرہ وڑے دے مسائل مخ کی تیر شوی جی بلاغین بعد روایت روڑے وعن مجاشع من بنی سلیم دا مجاشع رضی اللہ عنہ روایت تے چی دا پا بنو سلیم خاندان کیو دیوی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدا خبر کولا ان الجذع یوفی مما یوفی منہ الثنی جذع ساروے کافی کی گی دا آغا سنه چی دا غینا کافی کی گی دوغاخ ساروه دا حدیث امام ابو داود امام نسائی امام ابن ماجره وڑه ده خواه مخ که منگ سر مسئله تیرا شوی دا چی دا ساروی با سم را اومری چی پا آغا من دی قربانی کی گی دا منگ تفصیل زکر کرده دا هر ساروی منگ تفصیل زکر کرده دا هر ساروی نه نه جوابون استاسو گرد وردیش نه استاسو یو گرد پورین خیتی صرف قربانی پا یو گرد بندی کی منگوی چی اوخانو که ثنی دوغاخ کم یوی چی پینزه کال پورش وشپگم که ورنه نوزی او پا غواگانو که چی دو کال پورش و دریم که ورنه نوزی او پا گردانو و بیزو که چی کالی پورشی چی کالی پورشی الا صرف پا گڑ کی اجازت تسده چی شپگو میاشتی پوریشی دا غینا براغی تا جد اویلے کی او دا علا چی کل تا تا دوغاخ ملاو نشی مخی مکسر حدیث تیر شیو کن چی کل تا تا دوغاخ ملاو نشو نو بیا پا گڑ کی تا پا آغا گڑ بندی قربانی کولیشی چی دا غا عمر شپگ میاشتو نبرائی وجه دا دا چکی چی دا گڑ چی دی غٹی گی زر او کم گرد چی ده شپگو میشتونه بر اومری یعنی شپگو میشتونه ورسی اومر ده اغینا وولی ده خکاریم دیسی لکه ده کال چی که تی پریدی ده گردانو پا ده منز که نو سوک فرق نیشی معلومه ولی فرق سوک نیشی معلومه ولی پا اغا بانده بم ده گومان که چی ده هم ده کال ده نو دیزی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ان الجذع جذع ساروه جذع آغا پا گردانو که آغا
چې شپږ میاشتو ته عمر رسېدلی دی، وایي دی کافي کېږي د هغه څه نه چې کافي کېږي د هغې نه ثني دوه غاښې. اوس دوه غاښې څاروي ته ته میلاو نه شو او ته راولګېدې په ګډانو کې دې په جدع باندې قرباني وکړه. نو دا قرباني څه ده؟ دا صحیح ده، خو دا صرف په ګډانو کې ګورې. لکه اوس یو کې سړی چې زه په بیزو کې کوم، په داسې څاروي باندې چې د هغه شپږ میاشتې عمر وي، نو په بیزو کې نه کېږي. دا په څه کې دی؟ دا په ګډانو کې دی. په ګډانو کې چې شپږ میاشتو ته ورسي نو په ده باندې قرباني کېږي. ها، غوره دا ده او په کار دا ده، مخکې ما هغه حدیث بیان کړی او تاسو ته به یادي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی لا تذبحوا الا مسنا، قرباني به نه کوئ مګر په مسنه باندې. او د مسنه مونږ وضاحت کړی او مسنه هغه چې د پیو غاښونه څه شي، د پیو غاښونه ولېږي، دوه غاښه چې ورته وایي، په مسنه باندې به قرباني کوئ. که هغه ته په اوښانو کې کې، که هغه په غواګانو کې کې، که هغه په ګډانو کې کې، او که هغه په بیزو کې کې، خو دې کې به ته مسنه ګورې. الا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ان یعصر علیکم فتذبحوا جذعا من الضأن، مګر که تاسو ته دغه میلاو نه شي، دغه څاروي، دغه دوه غاښې څاروي میلاوېدی ګران وي، یا دې طاقت نه وي، او تا سره په ګډانو کې جذع وي، نو په هغې باندې قرباني، په هغې باندې قرباني کېږي. دا مسله مخکې د دې ښه وضاحت شوې ده. نو دې چې کوم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه مسله بیان کړه چې دا کافي کېږي. دا حدیث امام ابو داود، امام نسائی، امام ابن ماجه راوړی دی. د هغې نه بعد حدیث دی وعن ابي هريره رضي الله عنه، ابو هريره رضي الله عنه وي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول، ما دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ندا خبر اوریدلې ده، نعمت الاضحيه الجذع من الضأن، خيسته قرباني هغه ده، خيسته قرباني چې په ګډانو کې جذع حلال کړی شي، چې کوم د شپږو میاشتو نه بری چې دې حلال کړی شي. دا حدیث امام ترمذي راوړی، خو سندن کمزورې دی، سندن د حدیث کمزورې دی. اکثر مسائل زه بار بار وایم، مخکې بیان کړي او بیا تکرار ته ضرورت نشته. که چاته یاد ډېره ښه ده او که چاته یاد نه وي، نو دا د هغه خپله مسله ده، ځکه چې مونږ ښه په وضاحت سره دا مسلې بیان کړې وي. دلته اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دا غوره قرباني ده. مخکې ما دا مسله ذکر کړې وه چې اوس یو دوه غاښې څاروی میلاویږي، نو آیا په دغه وخت کې بیا په ګډانو کې چې جذع وي په ده باندې قرباني کېږي او که نه؟ دا مسله ما مخکې بیان کړې وه، هغې ته بیا رجوع وکړي. د هغې نه بعد حدیث دی وعن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس رضي الله عنهما وي كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، من دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره په سفر کیو، فحضر الاضحى نو دا لوی اختر راغی. كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فحضر الاضحى، نو دا عيد اضحى راغي. فاشتركنا في البقرة سبعة وفي البعير عشرة، نو منغا قربانياني وكلي او پا قربانيانو كي منغا پا غواكي با وكسان شريك كيدو او پا وخانو كي با لس كسان شريك كيدو. دا حديث امام ترمذي راوړی، امام نسائي راوړی دي، امام ابن ماجه راوړی دي. او دا مسلم مخکې تیره شوی ده، دا مسلم ما مخکې د دې وضاحت کړو چې قول راجح دا دی چې د اختر په قربانۍ کې، د اختر په قربانۍ کې چې هغې ته اضحیه ویل کېږي، د اختر په قربانۍ کې په اوښانو کې لس کسان شریک کېدی شي، په یو اوښ کې لس کسان شریک کېدی شي. او دا پې دلیل دی، نور هم دلایل پشتي، او یو پې دا دی مشهور روایت چې کوم علمای دلیل ګرځېد دې مسلې دپاره، هغه دا دی. هر چې غوا ده، میخه او غوایي او سنډاشو، په دې کې اووه کسان شریک کېدی شي، د اوو نه زیات نه. دا خبره مونږ بیان کړې وه چې زیات نه زیات اووه، او په اوښ کې زیات نه زیات لس، کم سې کم حد څه دی؟ کم سې کم یو وي کولی شي. لکه اوس کېدی شي ووایي چې یو سړی درې کسان شریک کېږي، صحیح دي؟ درې صحیح شریک کېدی شي، پنځه شریک کېدی شي، او شپږ شریک کېدی شي، دوه شریک کېدی شي. خو اهمه خبره دا ده چې زیات نه زیات ته وګورې، چې د اوو نه زیات نه وي، او په اوښانو کې د لسو نه زیات نه وي. کم سې کم د لسو نه راکمېږي، د اوو نه راکمېږي، چې څومره هم که هېڅ خبره نه ده،
شپک شریک کیږي پنځه شریک کیږي دوه شریک کیږي یو سړی یوازې کوي دا ټول جایز دي خو چې د اوو نه بره نه وي په غواګانو کې او د لسو نه بره نه وي په اوښانو کې والله اعلم دا روایت امام ترمذی امام نسائی امام ابن ماجه راوړی دی دا دې روایت نه بعد روایت ته وعن عائشه رضی الله عنها عائشه رضی الله عنها وي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر احب الى الله من احراق الدم دا آدم بچی چې د حلالي په ورځ باندې کم کارونه کوي د حلالي ورځ کم یو ده د اختر د لوی اختر دا ولنی ورځ دي یوم النحر ولیکي وي دا آدم بچی چې د دغه لوی اختر په دی ولنی ورځ کم اعمال کوي کنه نو د الله د ټولو نه زیات په دغه ورځ چې کوم عمل خوښ دی هغه د وینه تویول دي یعنی د قرباني کول د څاروي حلالول د الله په نوم باندې او د الله دپاره قرباني کول دا په دې اعمالو کې په دغه ورځ د الله سبحانه وتعالی د ټولو اعمالو نه زیات خوښ دی عمل دی وانه لیؤتى یوم القیامه بقرونها واشعارها واظلافها د قیامت په ورځ به دا څاروي راوستی شي سره د اخکرونونه اخکرونه به یمي او ویښته به یمي او اخپې به یمي هغه هر څه به یي د دې څه معنی چې هر څه به راوستی شي یعنی معنی دا ده چې دا ټول مکمل څاروی دا د ده دپاره به د اجر ذریعه ګرځي او د نیکیانو ذریعه به ګرځي نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا څاروی به د قیامت په ورځ راوستی شي سره د ښکرونو نه سره د ویښتو او سره د خپو دا مکمل څاروی د دې اجر به الله سبحانه وتعالی د انسان له ورکوي او ځکه سورة الحج کې الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې ده چې الله سبحانه وتعالی دې غوښو ته او دې وینو ته دې ته څه ضرورت خو نه لري ولکن یناله التقوى منکم الله سبحانه وتعالی ته تقوا رسي الله په غوښو باندې څه کوي او الله په وینې تویولو باندې څه کوي د هغه دې وینې ته څه ضرورت دی یا دې غوښې ته ضرورت دی یا دې څاروي ته ضرورت دی نه اصل الله سبحانه وتعالی دا غواړي چې موږ نیکیانې وګټو او منګه اجر وګټو او منګه د قیامت په ورځ کامیاب شو او بیا به کې فائدې دي نورو انسانانو لپاره ده نو دا مکمل څاروی د قربانۍ له جرې د دې به الله سبحانه وتعالی اجر ورکوي دی مؤمن له چا چې قرباني کړی دی وان الدم ليقع من الله بمكان قبل ان يقع بالارض پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی کله چې دا څاروی حلال کړی شي کنه دا وینه چې تویږي نو د الله په نیز د دې ډیر اوچت مقام دی مخکې د دینه وایي چې دا ځمکه مخکې د دینه چې دا وینه د ځمکې ته ورسي الله یې قبول کړي مخکې د دینه لکه ورته راولږي د څاروي په مرۍ دې چاړه کېښوده کنه او حلال دي کو چاړه دې پراخ کوده دا وینه له ځمکې ته رسېدلې نه وي او د الله په نیز قبول شي دومره د الله سبحانه وتعالی دا عبادت خوښ دی فطيبوا بها نفسها پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی وی په خوشحالی باندې قربانی کوي چې کله دا عبادت کوي نو چې نفس تاسو سي هغه خوشحالي کله دا بعض مسلمانان دي سي یو نیم عبادت کوي هغه عبادت په ظاهره کې کوي خو نفس سي نفس خوشحاله نه وي ځکه یو روایت کې دي راځي چې اخر زمانه کې به خلکو ته د زکات به دي ښکاري لکه قرض یې ورکوي دې څه معنی چې زکات به ورته قرض ښکاري بوج به ورته ښکاري یعنې لکه په زور یې چې دې څوک غواړي نو که چېرته زکات ورکوي هم تندې به ترې وکړي که چېرته صدقه ورکوي هم تندې به ترې وکړي که څاروی حلالي قرباني کوي هم طبیعت یې خراب وي یاره په دې و پیسې ولګېده او په دې دا شو دغه شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي فطیبوا بها نفسها کله چې تاسو دا څاروی حلالوي او قرباني کوي نو چې نفس تاسو خوشحاله وي د زړه نه تاسو دا قرباني وکړي د زړه نه تاسو دا عبادت وکړي او دا عامه قاعده وګرځوي په هر عبادت کې په هر عبادت کې دا قاعده وګرځوي کوم عبادت چې کې نو د زړه د کومې نه کوه مال دی ولګېد مخه پکېږه د دې سي رب سره دا مال
دې سي رب سره د مال جمع کیږي چې هغه د زری زری حساب ورکي وخت یو لګې دو مخه پکېږه د دې به الله بدله درکي ځواني دې خرج شوه مخه پکېږه الله به دې بدله کې ډېر څه درکي بدن دې د الله په بندګۍ کې ستړی شو خاوري شو بیمار شو زخمی شو هر څه چی شو خو په دې به خفه کېږي نه او نه به دا غم کې چېرې دا که زما نه ځای شو هېڅ شی نه ځای کېږي د الله دپاره چې دې څه وکړو که نه ده دا چېرته نه ځای کېږي رب العالمین ګوره ډېر هغه ذات دی رب العالمین چې یو خو ډېر کریم دی چې څه ورکوي نو ډېر څه ورکوي بل د الله یو نوم دی الشاکر موږ د الله سبحانه وتعالی نومونه چې ذکر کول نو د الله یو نوم څه دی الشاکر معنا ده د دې څه معنی ده یعنی څوک چې نیک عمل وکړي او د الله دپاره څه وکړي الله دغه عمل ډېر قدر کوي رب العالمین دغه عمل ډېر قدر کوي نو ګورې د الله په نیز د دې بندګانو د اعمال دا ګوره ډېر درانه دي د دې څه نه دي چې وی کړو ځای شو د دې یو یو عمل په بدله کې هغه هغه څه ورکوي که نه چې قیامت په ورځې د مؤمنان ویني نو دوی به ارمانونه وکړي چې ارمان موږ د سره د دې عبادت نه خوځېدلی نه وي موږ د سره د دې نه ړکېدلی نه وي اوس دا کوم خلک چې د الله په لار کې مالونه لګي د قیامت په ورځ چې دوی اجر ویني دوی به یا الله چې د هر څه م قرباني کړی یو ځوان لګیا دی خپله ځواني د الله په بندګۍ کې لګي د قیامت په ورځ به دی چې یا الله چې دسې دې ماله په مخه ځوانیانې راکولی او ما خاورې کولی او په کې ښکلی دلیل موږ سره د جابر بن عبدالله رضی الله عنه پلار چې کله شهید شو عبدالله بن حرام رضی الله عنه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وی جابر ته وی جابر وی الله ستا د پلار سره ډېرې خبرې وکړې او دی ورته ووایي چې ارمان وکړه څه غواړې نو هغه ورته وایي ما واپس دنیا ته ولیږي چې ستا پلار کې بیا شهید شه الله ورته وایي دا خو ما فیصله کړې ده داسې خو نه کېږي چې یو پر څوک د دنیا نه راغی زما فیصله دا دی چې بیا واپس نشي تللی بیا ورته ووایي څه ارمان وکړه هغه دقه وغوښتو بیا ورته وایي هغه بیا دقه وغوښتو ولې هغه دا غواړي چې ما واپس دنیا ته ولیږي چې زه شهید شم حالانکه دا شهادت څه معمولي کار خو نه دی چې یو سړی به وژلی کېږي او قتل کېږي به او دی به په تورو باندې لګي او دی به په نیزو او په غشو باندې لګي دی به سوری سوری کېږي او دی دا غواړي ولې غواړي هلته اجر ولیدو اجر یې ډېر زیات ولیدو چې هغه اجر یې زیات ولیدو نو اوس یې ارمان دا دی چې ما واپس بیا یا الله ولیږه چې زه بیا دغه عمل وکړم او ته ماله ښه نور اجر راکړي نو دا عامه قاعده ځان سره والي او قانون هر عبادت چې کې نو په څه سره کوه په خوشحالۍ سره کوه دا هر څه نوټ کېږي دا هر څه نوټ کېږي او قیامت په ورځ به تا ته پوره پوره بدله ملاویږي پوره پوره بدله وما ربک بظلام للعبید ستا رب ګوره بندګانو سره ظلم نه کوي ګوره هېڅ شی نه ضایع کېږي ولله الحمد